ګفتار مې ډېر د خو رفتار نه کوو ګفتار مو ډېر د خو رفتار نه کوو چې څه پکار وي هغه کار نه کوو او لاره یې ووي موږ په بله ورځو لاره یې ووي موږ په بله ورځو بیا د منزل ته انتظار نه کوو مننه اوس خواست کوم محترم ملک محمد عاصم ملنګ صاحب ته چې هغه خپل کلام پیش کړي محترم محمد عاصم ملنګ صاحب کومه د سپیشلی خدای په نامه هغه چې ډېر بخښونکی او مهربانه دی د پښتو ادبي سنګر ټولنې ملګرو محترم صدر تاسو په اجازه ما سره مختصره یو شعر دی خو همیشه هر مشارک یو زیاتی کوم یو دویم شعر مو سره ووایم ولې چې دلته ما سره نقد پراته دي تاسو به زړه نه تنګوئ زه په غوږونو به یې واورئ نو انشاءالله تاسو خوښې وړ به وګرځي یو باچا او د ملنګ ترمنځ څه دي یو باچا او د ملنګ ترمنځ څه دي یو د سرو زرو سربیره ناقراره یو د سرو زرو سربیره ناقراره بل په خاوره کې مستی په خوب ویده دی او په دیوان د رحمان هر سړی خبر دی په دیوان د رحمان هر سړی خبر دی ځان که خاورې کرامان ته رسېدلی په دیوان د رحمان هر سړی خبر دی ځان که خاورې کرامان ته رسېدلی ما ملنګ ستاینه ګوره ما ملنګ ستاینه ګوره لټون وکړه ما ملنګ ستاینه ګوره لټون وکړه ما مرام د یو منصب دی ما مرام د یو منصب دی که جانان ته رسېدلی د توجه نه مې یو جان مننه یو شعر په بل تاسو نظر اړوم او انشاءالله تاسو خوښې وړ به وګرځي وایي پښتانه بلبلان واړه سربازان دي پښتانه بلبلان واړه سربازان دي څوک خوشحال څوک رامان په لار روان دي خپل وطن مینه ساتي په پاکو زړو کې خپل وطن مینه ساتي په پاکو زړو کې خپل وطن په ناموس سر تر مار قربان دي او ما چې ستا د وفا درد غزل کې ولید ما چې ستا د وفا درد غزل کې ولید یو دریاب د اوښکو وزې را روان دی یو دریاب د اوښکو وزې را روان دی هر افغان که ستا د مینې ته رسا کړه هر افغان که ستا د مینې ته رسا کړي پر هر نه ټکور کوي درد کې پتوان دي پر هر نه ټکور کوي درد کې پتوان دي تخت او تاج واړه دوستانو په نصیب شه تخت او تاج واړه دوستانو په نصیب شه ملنګ جانه د وطن بلبلان واړه ملنګان د توجه نه یو جان مننه ډېره مننه